tasu.lspacepakhtosarayast.nuri.kisi.lspace.com.au/pakhtosakhawauri سلامونه سړی مشه نن جمعه د 2024 کال د نوومبر د میاشتې لومړۍ نیټه ده چې د لړم د میاشتې له 12 نیټې سره برابرېږي او تاسو له اسپیس پښتو څخه د نن ورځې لاند خبرونه اورئ. د استرالیا فدرال محکمې موندلې چې د ون نیشن ګوند سناتور پالن هانسن په یو ټویټ کې د گرین ګوند مرستیال مهرین فاروقی په وړاندې توکمیز تبعیض کړی دی. وروسته له هغه چې مهرین فاروقی د انګلستان د ملکې الیزابت پر وړاندې خواشینی ونه کړه او هغه یې د یو توکمپال امپراتورۍ مشه وبلله، هانسن پاکستانی ولسل سناتورې مهرین فاروقی ته په یو ټویټ کې وویل چې خپل بایکونه وتړي او پاکستان ته بیرته ولاړ شي. له دغې پریکړې وروسته سناتورې فاروقی ویلي چې له دې پریکړې خوښه ده چې اغلی هانسن باید خپل پوسټ پاک کړي او د قانوني اجراتو لګښتونه ورکړي. د امریکا د بهرنی چارو وزیر انټونی بلینکن ویلی د یوې هوکړې پر لور پرمختګ روان دی چې له مخې به یې په لبنان کې د اسرائیلو په بریدونو کې اوربند رامنځته شي. د متحده ایالاتو دوه لوړ پوړو چارواکو د یوې موافقې لپاره د متحده ایالاتو د هڅو د یو برخې په توګه د اسرائیلو له لومړي وزیر بنیامین نتانیاهو سره کتلې دي. ښاغلي نتانیاهو سفیرانو ته ویلي چې له حزب الله سره هر ډول اوربند باید د اسرائیلو امنیت تضمین کړي، او په داسې حال کې چې هغه د متحده ایالاتو د ملاتړ ستاینه کړې، هغه به د دوی یوې یا ټولو غوښتنو تغاړه کې نږدې. په همدې حال کې ښاغلي بلینکن ویلي چې دوی له لبنان او اسرائیلو سره په دې اړه بحثونه پر مخ وړي چې د بریالي ډیپلوماتیک حل لپاره څه ته اړتیا ده. د شمالي کوریا زرګونه پوځیان له روسیې سره نږدې د پوځي همکارۍ د زیاتولو په هدف د اوکراین پولې ته نږدې راټول شوي دي. د امریکا متحده ایالات وایي داسې معلومات لري چې د شمالي کوریا شاوخوا 8000 پوځیان اوس اوکراین ته څیرمه د روسیې په کراسک سیمه کې دي او د روسیې په برید کې د مرستې لپاره چمتووالی نیسي. په ملګرو ملتونو کې د امریکا مرستیال سفیر رابرټ وډ روسیا تورنه کړې چې هڅه کوي له شمالي کوریا سره د خپلو پوځي اړیکو په اړه ناسم معلومات خپاره کړي. قطر د افغانستان په اړه د سیمې د هیوادونو څلورمې ناستې له جوړېدو خبر ورکوي. د قطر د بهرنۍ چارو وزارت په دې اړه د یوې اعلامیې په خپرولو سره دغه خبر ورکړی او ویلي دي چې په ملګرو ملتونو کې د دوی دایمي استازي علی احمد بن سیف الثانی د دوهې د څلورمې ناستې په اړه د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیالې روزمیری ډیکارلو سره خبرې کړې دي. اعلامیه کې د دغې غونډې د کرنېټې او ګډونوالو په اړه معلومات نه دي خپاره شوي، مګر ځینې راپورونه ښیي چې دغه ناسته به د روان کال په وروستیو کې ترسره شي. دا و د نن ورځې لاند خبرونه چې ما مجبونی تاسو ته وړاندې کړل. تر بیا ښه وخت ولرئ. اسپیس پښتو په فیسبوک کې تا کې پلی مطلب یې خوښ کړئ، نظر ور کړئ او له نورو سره شریک کړئ.